السلام علیکم نن بمنگا کو ہا بایولوجسٹ یوز سائنٹیفک میتھڈ ٹو سالو بایولوجیکل پرابلم یو بایولوجیکل پرابلم نے دا حقیقت سولوشن دا پارا بایولوجسٹ چدی نو یا غسنگا سائنٹیفک میتھڈ چدی اگے یوز کئی منگا دلتا کی ایگزامپل دا ساری سری ملیریا ملیریا چدی نا ٹو ورڈز نراوتے دی میل میل ستوئی بیڈ تا او ایریا ستوئی بیڈ ایئر خراب ہوا وی فالوئنگ سٹیپ ٹو ریزالو دا ملیریل پرابلم دا ملیریا دا پرابلم دا یوز دا سال کول دا فارا دا لرن سٹیپس چی دی نویدا یوز شیو فرسٹ سٹیپ چی دی گا ابزرویشن دے ابزرویشن دا سنگ شیو فیزیشن چی دی ڈاکٹران سم ابزرویشن کڑیو ڈاکٹران سم ابزرویشن کڑیو مطلب دا غوسه ابزرویشن او چې ډیزیز کامن ان پیپل دو دا ابزرو کړو چې هغه خلکو کې دا بیماری د ملیریا بیماری سیوا ده کم چې په مارشی پلیس کې اوسېږي په دلدل په ځایونو کې مطلب په جبی والا ځایونو کې اوسېږي نو هغه دا غو کې ملیریا سیوا ده بټ لیکن سم ولنټیئرز بهرنی خلکو مطلب د دلدل نه بهرنی خلکو ڈرنک واٹر فرام مارش د دغه دلدل نه اوبه وسکلی نو ملیریا نو هغه ته سم ملیریا ونه لګیدا سو دی تھنک نو دیو دا سوچ وکو نټ فرام ڈرنکینګ مارش واٹر د دغه دلدل د اوبو د سکلو د وجې نه ملیریا ناراضی سٹیگننٹ واٹر منگا ہاغ اوبو تو چې کم بے حرکت او بے پزے ولاړې اوبو چې دی دو بیا بل ابزرویشن سو دو وی چې دا بے حرکت او بچی دی پزے ولاړې اوبو چې دی نو دا اب مارش د دغه دلدل دا بے حرکت او بچی دی وې دا پوائزن ایئر دا هوا سکے زهری لکے وین بریت ملیریا نو کله وی چې دا هوا خلق راکاږي نو غوت سشي ملیریا وشي خو دغه دغه چې و دغه ابزرویشن هم ټیک نو بیا دمک سره لیوران یو سائن دا سدی پوزیشن دی فرنچ پوزیشن دی د د سنگ ابزرویشن کړو د د ملیریا بلډ چې دی په مایکروسکوپ کې سټڈی کړی و ملیریا مریض بلډ چې واغه په مایکروسکوپ کې سټڈی کړی و نو یو مایکروسکوپیک ارګانیزمې مایکرو ارګانیزمې ولیدو په هغه کې هغه ته د انیما کیولس وې مطلب په هغه کې ارګانیزم ولیدو هغه ارګانیزم ته بیا لیټر پلازموډیم بیا هغه د څو کړو سی ان مایکرو ارګانیزم یو مایکرو ارګانیزم په هغه بلډ کې ولیدو هغه ته د سنمو انیما کیولس هغه ته انیما کیولس ورته وېدا او هغه ته روسته بیا لیټر روسته ورته بیا خلکو سنمو یا پلازموډیم وې نو دغه ساينس دان چې دی دغه ډیسکوري او پلازموډیم په وجه باندې د تاسو سمې لاو شو نوبل پرایز ملو شو دویم سټیپ زموږ سره راځي هایپوتھیسس موږ سره هایپوتھیسس دا جوړ شو چې پلازموډیم از کاز اف ملیریا پلازموډیم خو ډیسکور کو نو چې کم دغه چې مطلب کم بلډ په بلډ کې چې کم انیما کیولس او هغه ته دیو پلازموډیم وي او هغه پلازموډیم چې دی نو هغه څه شي نو وی چې دا کاز اف ملیریا دی د دې پس ډیډکشن زموږ سره سو ای پلازموډیم از کاز اف ملیریا دین ال پیشنټ شوډ هیو دین ال پیشنټ اف ملیریا مست هیو سو پلازموډیم ان دیئر بلډ کچری ای پلازموډیم موږ چې په ډیډکشن کې به موږ اف او دین استعمالو مطلب اف کچری پلازموډیم کاز اف ملیریا ای نو دین ال پیشنټ اف ملیریا مست هیو پلازموډیم ان دیئر بلډ نا زمک سر سر شو ڈیڈکشن شو بس بل زمک سر سر ایکسپیریمنٹ ایکسپیریمنٹ سنگا دے ایگزامین بلڈ آف ہنڈرڈ پیشنٹ مائکروسکوپ دا مائکروسکوپ ویک سٹڈی دی وکڑا دا سو مریضانو ٹھیک شو دا سو پا کمی کچھ دا ملیریا سو مریضانو مائکروسکوپ دی وکڑا پا مائکروسکوپ باندی ایکسپیریمنٹ وکڑو او دا گا چی دینو دا گا لیبل ایکسپیریمنٹل گروپ دغه ته سنم وی ایکسپیریمنٹل گروپ وی بیا آلسو بلڈ اف سو ہیلتھی پرسن او هغه کنٹرول هغه ته سنم وی هغه ته کنٹرول گروپ وی سو ہیلتھی کسانی نواغستو او سو پیشنٹ نواغستو د ملیریا پیشنٹ د ملیریا بیمارا نواغستو د هغه جدا مایکروسکوپ یو شو د دې جدا مایکروسکوپ هغه ته سنم ایکسپیریمنٹل گروپ ورته وی او دې ته سنم کنٹرول گروپ نو د دې نه دا معلومه شوه چې د ټوټل ملیریا والا مریضان چې په هغه کې سنمو موجودو سو
بلازموديوم موجود. ريزلت زمان سر سر واتو. It was observed that plasmodium is cause of malaria. نو من تبته ولا جيدا چه plasmodium پا کم blood کی موجودو. نو هغه دا چاته چه malaria وا هغه پا blood کی سر زمان سر سر موجودو plasmodium موجودو. نو من تبته ولا جيدا چه plasmodium is cause of malaria. All person have plasmodium in blood. هغه سو اولنی زمان سر experimental group چیو هغه total چیو پا هغه کی plasmodium موجودو دا هغه پا blood کی that have malaria. کمو چیز موږ سره ملیریا اور چاته چې ملیریا ونه د هغو په بلډ کې څه شی موجودو پلازموډیم موجودو ٹھیک شو نو دا موږ سره څه شو یو ایگزامپل شو چې بایولوجیست څنګه دا سټیپ چې دی دا میتھډ چې دی دا پالو کوي ٹھیک شو